د کلاس کې مونږ ویو چې پوسټ څه شی دی او پوسټ څنګه کیږي. فیسبوک کې مونږ پوسټ کوو دا شان دی په دغه ورډپریس چې کوم ویب سایټ وي په دغه کې هم داسې پوسټ مونږ کوو. پوسټ کوم ځای نه اکسس کولی شي، پوسټ کوم لاندې توره کرښه تاسو ته تللی شي په دغه کې نیو لیکلي نیو باندې چې کله کلیک وکړي نو کرسر پرې راوړئ په دغه کې تاسو ته تللی شي پوسټ په دغه باندې تاسو اکسس کولی شو. دویمه طریقه یې دا ده چې کوم مینیو دی ډیشبورډ او لاندې دلته راشو تاسو په دغه کې لیکلي پوسټ او ایډ نیو نو دغه په باره کې هم دغه بټن وجې نه هم تاسو نوی پوسټ ایډ کولی شو. نوی پوسټ لپاره ایډ نیوز وهم په ایډ ټایټل کې یې موږ ټایټل ولیکو چې ټایټل د پوسټ څنګه ټایټل دی. ټایټل نه بعد دلته کوز تاسو ته لیدی شي د ډسکریپشن دی. ډسکریپشن مطلب چې څومره معلومات مونږ کوو ایمیج کې کوو بټن یا څومره ډیټا مونږ اچوو په دا کوز زوی کې ویچو. پلس بټن چې زه کله ایکن وکړم نو پلس مطلب دا چې زه نوې ډیټا ایډ کول غواړم د ټایټل نه علاوه نوره ډیټا زه ایډ کول غواړم. پلس ایکن چې کله تاسو کلیک وکړو دلته تاسو ته پورا انټرفیس راشي په دا کې چې مختلف بټن دي پیراګراف دی، لیست دی، کوډز دی، کلاسیک کوډ او په پرفورمیټډ یا داسې ټیبل او مختلف قسم آپشن تاسو ته په دغه کې راوړی. پیراګراف ایډ کولو پر زه پیراګراف باندې کلیک کوم هغه نه بعد زه لږ څه ټایپ کوم. ټایپ کول نه بعد زه نوې ډیټا ایډ کول غواړم دغه پر زه بیا په پلس آیکن باندې کلیک وکم یا دلته پلس آیکن چې کوم دی لاندې په دغه باندې کلیک یا پوسو کې سیم کار کوي. ون لیکم زه دغه ویب سایټ نوم لیکم چې پیکزابی ویب سایټ دی. دغه نه بعد دا هایپر لینک کولی شم. اولی بولډ کوم چې دا کم لیکل دي دا بولډ شي، بی باندې چې زه کلیک وکړم دا بولډ شي. نه بعد دغه یو لینک ورکولی شم چې یوزر راشي په دغه پیکزابی باندې کلیک وکړي نو دغه پیکزابی ویب سایټ کولو شي. لینک ورکولو پر زه پوسټ چې کوم بټن تاسو ته تللی شي په دغه باندې زه کلیک کوم او پیکزابی ویب سایټ چې کوم دی دغه لینک زه کاپي کوم او په دغه کې زه بیا پیسټ کوم. مو دا سلیکټ کړو چې سلیکټ مې کړو دغه نه بعد سرچ چار ټایپ یو آر ایل کې مې دا یو آر ایل وچولو او کوز چې کوم اوپن نیو ټیب مې وولو دغه مطلب دا دی چې کله څوک په کلیک وکړي نو نوی ټیب د کولو شي او دا پیکزابی ویب سایټ د هم مثال کولو شي. نو دغه ته ویلی شي هایپر لینک. هایپر لینک یو بټن یا یو لیکل د لینک سره لینک کول د یو آر ایل سره لینک کول یا د ویب سایټ د پاتې سره د ویب سایټ کوم اډرس وي دغه سره لینک کول چې کله په لیکلو باندې څوک کلیک وکړي او د تا ویب سایټ کولو شي. پیکزابی چې موږ ولیکل هغه په بدل کې زه داسې هم لیکلی شم چې فیسبوک او فیسبوک لاندې فیسبوک ډاټ کام چې کوم یو آر ایل دی د کې هایپر لینک کوم نو چې کله څوک په کلیک وکړي د ته فیسبوک ډاټ کام کولویږي. یا ته داسې هم کولی شي چې د خپل آی ډي نوم ورکړي آی ډي چې کوم یو آر ایل وي دا ورکړي نو دا هم پې کولی شي د خپلې خوښې مطابق یو لینک ورکولی شي. نیکسټ چې کوم دی د سمپل سیټینګ دی د ورډپریس نه بعد چې زه پلس آیکن وهم نو دلته ایمیج زه کولی شم ایډ کولی شم. ایمیج ایډ کولو لپاره چې کوم لایبرري په دغه کې ورته ایمیج یو ځلې اپلوډ کوې او اپلوډ کول نه بعد ورته خپل ایمیج چې کوم دی په لایبرري کې پروت وي دا یوز کولی شي. زه دغه ایمیج رینډم ایمیج دی دا یوز کوم. ایمیج مو چې ایډ کړو د سایز کروپینګ کولی شم مطلب د سایز چینج کولی شم چې لږ ډېر فیسبوک کې یا فیسبوک کې پر تصویرونه جوړ کړي وي یا موبایل کې یوز کړی وي موبایل چې کوم کروپینګ وي د بیا ښه پته لګي چې څنګه کروپ کېږي. دا سمپل سیټینګ دی باقي الاینمنټ دی بیا هایپر لینک دی. هایپر لینک ما هغه کور دی چې څنګه هلته موږ نو میله یا لیکلو له یو لینک ورکولو چې هایپر لینک شي په دغه ځای کې موږ د ایمیج له ورکوو چې څوک په ایمیج باندې کلیک وکړي او دغه ته د ویب سایټ دا کولو شي. هغه کور موږ دلته تصویر باندې هم کولی شو. نیکسټ موږ څه کوو پلس آیکن کوو پلس آیکن کې زه دلته کانټیکټ فارم 7 کانټیکټ فارم 7 څه مطلب شو هغه فارم چې کوم د اپلای لپاره استعمالیږي ما چې مخکې استعمال کړی هغه فارم زه دلته هم ایډ کولی شم.
چې کله پلس وهم څومره مینیو موږ سره شي دا ټول مینیو ته اډ کولی شي که به یوټیوب وي یا هر یو شی وي. په دغه کې یو بل کار راغی په دغه کې دا دی چې ویډیو امبیډ کولی شي. امبیډ مطلب دا دی چې ته یوه ویډیو په ګوګل کې په یوټیوب کې اپلوډ کړی یو یو آر ایل واخله لینک یې واخله او په خپل ویب سایټ باندې یې هم اپلوډ کولی شي. خو اپلوډ کولو دا مطلب نه دی چې تو څومره ویب سایټ کې زوی ونه سي بلکې زوی ونه نه سي امبیډ وشي هوسټینګ وي ماغه چې کوم یوټیوب کې پرته وي خو صرف دلته خلکو ته ښیلی شي. اډورټایزمنټ هم ماغه د یوټیوب پر سي خو دلته صرف تو په ویب سایټ کې اپیر کیږي. امبیډ دغته وي صرف لینک راخله پیسټ یې کا نو الریډي دلته راشي. بیا ایډوانس سیټینګ کې چې کوم دی یوټیوب ویډیو هغه هم بدلولی شي سایز چې څومره سایز کې دلته خلکو ته اپیر شي. همداسې نور سیټینګ هم پې کولی شي څنګه چې مو نادر علي ویډیو هغه کړله دلته امبیډ کړه نو دا تاسو ته الدی شي چې څنګه مو امبیډ کړه. دا ټول سیټینګ چې وکړې پبلیشینګ بټن خامخا وهئ څنګه چې مو مخکې کلاس کې ویلي وو چې په نور ځایونو کې سیو وي نو په ورډپریس کې پبلیش بټن یوز کیږي د هغې لپاره چې دا ډیټا سیو شي. تاسو ته اوس دلدی شي تصویر مونږ کړو کانټیکټ فارم 7 او هغه نه بعد چې کله مو په تصویر کلیک وکړو مو هایپر لینک کړی وو نو دا مونږ ته پیکزبې ویب سایټ اوپن کړو سمپل. همداسې نور مینیو دا امبیډ ویډیو چې امبیډ کومه مونږ امبیډ کړې وه د یوټیوب نه. فیوچر ایمیج هغه ایمیج وي چې کله مونږ یوټیوب کې ویډیو اپلوډ کوو او په دغه باندې کم پوسټ تمنیل وشي په ورډپریس کې ته فیوچر ایمیج وي فیوچر ایمیج ویلی شي. صرف درې نومې ورته اخیستی شي تمنیل فیوچر ایمیج او بل هیرو ایمیج دا درې نومې دغه ته اخیستلی شي. دغه کار څه وي کله چې یو ویډیو ته اپلوډ کړي په فیسبوک یا بل ځای باندې نو رینډم تصویر راخلي بس که منځ نه یې راخستو یو منټ بعد یې راخستو داسې نو داسې ښه نه شي دی. بیا فیسبوک ته آپشن درکوي یا یوټیوب چې د یو داسې ایمیج پې هغه کړه چې کله څوک پې کلیک نه کوي د تو په ویډیو باندې خو چې صرف دته مخې ته تېرېږي چې دته اوله تصویر وللی شي چې یاره د ویډیو دغه شي مطابق تو نو دغه ویډیو ریلیټډ خبرې په ایمیج کې شوي وي چې هغه د کوم ویور وي دا ګین کي او په دا باندې کلیک وکړي. هغې وجې نه دا فیوچر ایمیج دا یا تمبنیل یا سوپر چې کوم هیرو ایمیج دی دا یوز کیږي. همداشان د پوسټ لپاره موږ فیوچر ایمیج هم یوز کولی شو چې دلته مو یو ایمیج سلیکټ کړو هغه اسمایل نو اسمایل موږ چې مخکې کوم موږ ته دلته وښایي دلته صرف فیوچر ایمیج نشته خو چې کله موږ اسمایل ایمیج ایډ کړو نو دلته موږ ته فیوچر ایمیج هم ښایي چې موږ پې کلیک ونه کړو موږ ته پته لګي چې یاره دا پوسټ چې مطابق د ټایټل نه علاوه یو خاص ایمیج کې راشي دغه فیوچر